سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: الله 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 في أصحابي. زما عزت مند و حاضر د صحابه کرام په واسطه را رسول او اصحاب رسول رضی الله تعالی عنهم، هغه اشخاص دي چې د خپل حبیب د صحبت د پاره الہ العالمین د دوی انتخاب فرمایلی او او دوی هر قسم مالی جانی قربانی کړی وی، او داغه په نتیجه کې نن دین زموږ استاد سو مخه لپروت ته په دغه عظیم او اشخاصو کې یو لوی عظیم شخص دی، عبد الله ابن سلام رضی الله تعالی عنہ. د دید اسلام نمخ کی نم دے حسین ابن سلام، حسین ابن سلام د دوی نمو خسید العالمین ورتدا غی پزے عبداللہ ابن سلام نم کی خو ابس دا د دوی نم شو. او دا په هغه عظیم و نیکبخت و اشخاصو کې دی چې لا پزمکه د مدینې منورې ګرځېدو او د جنت زیر پی شوی و. دی دنیا دی اسمان او ځمکې داسې اشخاصم کتلی دی د انبیاء علیهم السلام نه علاوه چې په دی دنیا کې پی د جنت زیر شوی و. دیو جن علماء فرمائی: من سره ان ينظر الى رجل من اهل الجنه فلينظر الى عبد الله ابن سلام رضی اللہ تعالی عنہ. چال کدا خبر خو خوی چې دی یو جنتی شخص تو ګوري حالان کی الا پزمکه ګرځي، نو عبداللہ ابن سلام رضی اللہ عنہ ته دی وګوري. او اهل علم د سیر او د سیرت علما وی الامام الحبر المشهود له بالجنه
ابو الحارث الاسرائیلی حلیف الانصار من خواص اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پدی القاب و مناقب سر علماء ذکر کئی امام و عالم و دنیا کی ورثت جنت گواہی پیش کرے شوی وا او گنو صحابہ کرام د دوین روایات نقل کړي دي. ابو هريره رضی اللہ عنہ چې حافظ الحدیث تھے خود دوی نے روایات نقل کړي. انس بن مالک، عبداللہ ابن معقل، عبداللہ ابن حنظلۃ بن الغسیل، داس نور گنو صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم د دوین احادیث اور دلی دی او نقل کری دی. او دے فتح د بیت المقدس کم حاضر و اتا سو اورید النم د دو حسین نو دا اللہ حبیب ورت بدل کو پا عبداللہ سرا. دا د مدینی منوری چی مدینی تبی دا اللہ دا حبیب دا حجرت نمخ کی یسرب ہوئی سبی ورتوی قرآن حکیم کم دا نم ذکر دے خوص ہوئی دا نم ویل مدینی تا مکروح دی. قرآن حکیم کا ذکر کرے نو دا منافقان و دا قول حکایت کرے نو دا د یسرب او دا مدینی پا دا یہود پا لوی علماء کیو او مدینی والو بطول د ډیر لوی قدر کولو. اگر چی مدینہ کی انصار پا یو مسلک او مذهب او دی یہودم درے ڈلی وی خطولو ددوی بسکل یجلونہو ویعظمونہو ددائی بے ڈیر تعظیم کولو دے اسلام نمخ کم. فقد کان معروفا بین الناس بالتقا والصلاح موصوفا بالاستقامت والصدق دے پا خلقو کی مشہور پا تقوی پا صلاحیت اپا استقامت او رشتیاو بانی موصوفو دخ پل خکل جون تی رولو مدینہ منورہ کی علیہ السلام نظر اوڑے خو عمری وقت دری تقسیم کڑیو داغا چا وقت دیر قیمتی وی چیزان تی دا جون یو ترتیب جوڑ کڑے چیزا ما د دنیا د کار با دمرا وقتی د تلاوت با دمرا وقتی د ذکر با دمرا وقت وی دا با برکت عمر وی ابیا پا دی که ناغی ماغی او تاخیر نکای ادا چا چنه د کار وقت معلوم دی نه د ذکر د وقت ټیم شته نه تلاوت نو دا وقت به برکت وی. زموږ د بازه کابری مبارک راغلی وی ځان له د ژوند دنیا او ترتیب جوړ کړو چې دی وخت کې بدا کوم دی کې بدا کوم و شپېتو کالو پورې پاغه کس نه وراغلی فرق چې دا زما اوس د تلاوت ټیم دی دا زما د ذکر ټیم دی ادی کے بلگی استرگی پٹوما خپل قبر خیرت بمخلکوم حساب کتاب بمخلکوما. نو دی اوقات دری تقسیم کریو لگئی سب دے پا کنیس پا خپل عبادت خانہ کیو کنیس وی معبد الیہود تد یہود دی عبادت زے التا بے عبادتم کولو نور یہودو تبے وعظ و نصیت او د تورات درس و تدریسم کولو او یوی صداو چخپل د کجورو باغیو نو د باغ خدمت بے کولو مختلف خدمات وی د باغ او یوی سب د ځان ته تورات مطالعه کولو خو چې تورات به کله لستو نو ډېر به ودرېدو د هغه اخبارو سره
وقف طويلا عند الاخبار التي تبشر بظهور نبي في مكه يتمم رسالات الانبياء السابقين ويختمها. دی سره بڑے رودرې دو چې اخیرا نه یو پیغمبر به پیدا کیږي مکه مکرمه کې، او د انبیاء او د رسالات به په اختتام ترسي، او هغه د انبیاء او خاتم النبیین وي، او یو یو صفت به ځان لمخه لکولو، ځکه تورات شریف کې د الله د حبیب ټول صفاتو دا ګور ټول لیکلیو چې دای په پیدایش مکه کې هجرت به یثرب تکای اډیر به خوشاله دو پدیم ډیر خوشاله دو چې دا پیغمبر بسوی ویتخذ من یثرب مهاجرا له ومقاما. دا پیغمبر با د هجرت زی مدینه منوره ګرځي، اور سر بیدا دعا کولا، وکان کل ما قرأ هذه الاخبار او مرت بخاطره يتمنى على الله ان يفسح له في عمره حتى يشهد ظهور هذا النبي المرتقب. دجی بکل د نبی علیہ السلام دا اخبار او حالات اوریدل، یا بیڑ کی تیر شل نو ډیر به تمنا کول شي الله عمر مل گوگت کی چې زم د دې پیغمبر د ظهور والا زمانہ عمومم، و یسعد بلقائه او دیم لگ نیک بخشی د دې پیغمبر په ملاقات باندې، و یکون اول المؤمنین به او شی اول دی ایمان روڑن کو نہ پدی پیغمبر بانے، نو اللہ دعا قبول کا. او عمر دور ورت اوگت کو چد رحمت للعالمین او د خاتم النبیین علیہ السلام زمانے اومندا. وقد استجاب الله جل وعز دعاء الحسین ابن سلام فنسأله في أجله حتى بعث نبي الهدى والرحمة. الله د دوی دعا قبول کا، او د دوی نیټه دمر رستو کا چې د هدایت او د رحمت نبی د دوی په زمانہ کې رولې غلې شو. وكتب له ان يحظى بلقائه وصحبته وَأَنْ يُؤْمِنَ بِالْحَقِّ الَّذِي أُنْزِلَ عَلَيْهِ. دل داولی کلیش والجدید پیغمبر پا ملاقات بانے نیک بخشو، صحبت نصیب شو، او پاغ حقی ایمان راڑو چی کم غیر اوڑے ہو. تاریخ والاوی وی کم خوخینو فلنترکو للحسین الکلام لِيَسُوكَ لَنَا قِصَّةَ إِسْلَامِهِ فَهُوَ لَهُ أَرْوَى. وای کوم خوخاین خبره بدایل پریزو چې دې په خپل خبره وګی جما څنګه اسلام راړو، زکه دې خپل خبره د پاره ډې روایت کون کړي. والا حسن عرضها اقدر دی وای چې کله ما واورېدل چې مکه مکرمه کې پیغمبر پیدا شوه، نو اخست اتحرى عن اسمه ونسبه وصفاته وزمانه ومكانه. کله چې ما واورېدل چې نبی اخر الزمان علیه السلام را سرګن شو، نو ما کوشش کول نومې سرې نسب سرې صفات سرې زمان او مکان سرے، او یو یو صفت می چې په تورات کې سلیکلی وغه سره می هغه کتو چې آیا تورات خود الله آسمانی کتاب دے، او ای ویل چې د پیغمبر بدانو وی و اتابق بینها و بین ما هو مستور عندنا فی الكتب حتى استيقنت من نبوته. زما خی یقین راغ جدا پیغمبر دے، و ثم کتمت ذلك عن الیہود و اقلت لسانی عن التکلم به.
دا خبره مې د نور يهودو نه پټه کا او جبا مې دینه محفوظه کا ځکه کسي وي خواخو دشمنانو د دین دیس بس سمدستی سنبالولو تر دې چې خبره دې تر اورسېده الی ان کان الیوم الذی خرج فیه الرسول علیه الصلاة والسلام من مکه تکاسدا المدینه وې دا خبره مې پټه ساتله سو کال پکې تي رسول الله حبیب دیار لس کالا مکه مکرمه کې تیر کړي خدا خبرې دی او ریدی او سنبالولې تر دې چې غرض را لې چې د الله حبیب د مکې نه روته د مدینه منورې قصد وکړو فلما بلغ یثرب ونزل بقباء اقبل رجل علينا وجعل ينادي في الناس معلنا قدومه وېدا الله حبیب علیه السلام چې کله مدینه ته ورسېدو نړمبه د الله حبیب قبا کې دی راشو سو ورځې تاریخ لیکري چې دلته دی راو بعض صحابه دی دای ملمو اړمبنه بنیاد د مسجد قبا یې خې دا په مدینه منوره کې اولنې جمعات ته چې د سید العالمین په مبارک لاسو د مسجد قبا دا غی بنیادی خود لے شوے دے نو یو سڑی چغی والے پا مدینہ منور کی جنبی اخر الزمان علیہ السلام مدینہ منور تراغی وکنت ساعت ایزن فی رأس نخلت لی اعمل فیها دغ وغزد کجوری پسر کے او کار میں کولو وکانت عمتی خالدت بنت الحارسی جالستن تحت الشجره زما پپو ترور چې خالد بنت الحارث نومو دا د دیونه د لان د ناشته وا وی فما ان سمعت الخبر حتى عطفت الله اكبر الله اكبر وی چې دا خبر می واورېدو چې رحمت للعالمین علیه السلام مدینه ته راغې نو د کجوري د پاسه می چېغې کې الله اکبر الله اکبر فقالت لي عمتي حين سمعت تكبيري حيبك الله والله لو كنت سمعت بموسى ابن عمران قادما ما فعلت شيئا فوق ذلك وی ترور راته اخیری شروع کې ویکتا د موسی ابن عمران علیه السلام بارک اور ادلې و نو تا بدا سي خبرې کړې وې چې خوشاله اين الله اکبر چې د کجوري د پاسه وې چون کې دا د لوی اخلاق او خاوند فقلت لها اي عمه انه والله اخو موسی ابن عمران وعلى دينه ضروري په پوغو سکه غما دا خو نبی علیہ السلام خود موسیٰ علیہ السلام رور دے او کم دین چی دی دنیا والاو تا موسیٰ علیہ السلام روڑے ہو اگا دین خاتم النبیین علیہ السلام روڑے دا انبیاء دین دو اصول پہ اعتبار اس قسم فرق پکی نشتا دیو جنہ دے یو نبی دا دین نمخڑول دا ټول پیغمبرانو دا دین نمخڑول دی دا ټول انبیاء علیہ السلام اصول سو دا یو دیو جن راغلی دی وی الانبیاء دا علاتی رونو علاتی رونو دیتا وی چپلار یو دی خمین دی جدا دی انبیاء تا سوی دا ټول علاتی رونو دی مین دی جدا دی یعنی اصل د دین د دی یو دی وقد بعث به بما بعث به ضرور توي څنګه چې کوم شی پیغام باندې الله موسی عليه السلام را لېګل او دیم پاغ را لېګل شي وي فسكتت ضرور می چپ شو وقالت اهو النبي الذي كنتم تخبروننا انه يبعث مصدقا لمن قبله ومتمما لرسالات ربه وخار وارد هغه پیغمبر دی
چې تاسو به مونږ ته تورات شریف کې خبر را کولو چې دای برا لېګلې شي ا د مخ کې دینونو تصدیق پکای او پیغمبري به په دای اختتام ترسي دینه پس به یاد نبوت دروازه دراتلو بند شي. فقلت نعم قال فذاك اذن دے فرمائی ثم مزیت من توید فوری طور لاڑم الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رسول اللہ علیہ السلام تفریت الناس یزدحمون ببابه چمی وقت الخلق گن جوڑا دے رسول اللہ علیہ السلام چی کمزے کی دے پا دروازہ کی دے خلق گن والے دے فزاحمتهم حتى صرت قريبا منه مام ٹھیل میں لکو او سید العالمین تم زان رو رسولو فجعلت اتفرس فيه واتملى منه و یما داس د مخ یوی یوی نخ تکتل تخورس تورات کی لیدلیو کنا فایقنت ان وجهه ليس بوجه كذاب یقین میرا ہے چدا مخ خود دروجن مخ نشی کرے دا دس پگمئی پشان چ پڑکی کی دا مخ خود دروجن مخ نہ دے اول خبر می وید اللہ دا حبیب علیہ السلام نہ سو اوریدا وکنت اول ما سمعته من قوله ایوہ الناس افشوا السلام واطعموا الطعام وصلوا باللیل والناس نیام تدخلوا الجنة بسلام داد صحیحین و حدیث تے ویا والا خبر چی دخلی مبارک در رحمت للعالمین رووتا از ما غوگونو ترو رسید آغا سوا اے خلقو سلام پیلاو کئی اس گرد آقا میں امراغلے مو سلام نا چو پلار مسلمان دے پٹی کی لگیا دے دکان کے دے مخیل درغے اے خلقو سلام پیلاو کئی اوے خلقو دا اللہ در ازاد پارا بیسری و غریبانانو لطعام ورکئی سو خبر شوی او درے ما دشپی مسکوی او خلقو ددی نوچی دا درے کارونا کوی تدخل الجنت بسلام پس سلامتی آب جنت لوردن نشئی سو خبر شوی بھائی چالا یاد شوی ما شا اللہ تاسو دلری لری نا پدی ساڑ کے راغلی ای دید پارا چکا دلتا نور سری خوشی اللہ راضی شی او جنت تدن نشو رضا اللہ حبیب وی پدری و خبرو با جنت لزائی سلام خور کئی دا اللہ دا رضا دا پارا دا خپل وس مطابق غریبانانو بی اسری تا تو عام ور کئی او درم دشبیا خلق کو دیدی خلق را پاس دیدی قبر دا پارا والا اجاڑا چې الله مرګ د سر د پاسه ولاړ دی اکور خالی شو مور میں لاړ اپلار میں لاړ اترونه میں لاړل امزولی میں لاړل زمام بس پتہ نه لګی چې کله نمبر راځي خو ربته چې مرګ راولی نو ایمان سره راولی د دې درو سیزونو باندې بسړې جنت ته وردن لکیږي ثم دنوت منه وی بیا ورنیز دیشم دا اللہ حبیب تا وشہدتو اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خات از رد اخلاص ہمیں گواہیو کا چی گواہی کوم دا اللہ نبغیر بل دے عبادت و بندگی مستحق نشتا چی اغل دے تندے راٹیٹ شی اغل دی رکوشی سجدہ دیوشی دی جملہ و عبادات و یو ذات دا اللہ مستحق دے او گواہی کوم چی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ رسول دے فلتفت الیا دا اللہ حبیب ما توقتل وقال مسمک نم دے سدے قلتو الحسین ابن سلام قال بل عبداللہ ابن سلام
وای ما وی زمانم دے حسین ابن سلام وینا ستانم دے عبداللہ ابن سلام فقلت نعم عبداللہ ابن سلام اے د مور د پلار یو نوم دے او رسول اللہ چې کوم نوم کی دی ټول دنیا یې سره برابرې دی شي علی رضی اللہ عنہ ته نبی علیہ السلام یو لقب یې خو دا غل لقب بل مخ په دې کونیا ډېر خوشاله دو د فاطمی رضی اللہ عنہ کور تراغه نو علی رضی اللہ عنہ سوشو یاره ما او غسر سغسه را سره وکا لوی خلکم کله کور کې داسې لګ لګ جنگیږي نو ای خپش ولاړو نبی علیہ السلام چاته وی علی رضی اللہ عنہ لټوي ور پسې څوک ګرځېدو ورته قربان داده مسجد نبوی کې وده ده هلته ودو لنګې لګ د خپو ناپله شوې دوړې مړې په پرتی وی سید العالمین په خپل مبارک لاسو د علی رضی اللہ عنہ د بدن ند خاورې رجولې وی قم ابا تراب اے د خار او پلار را پورته شه د علی رضی اللہ عنہ وی پدی بډېر خوشاله د چا ورته ابو تراب وی ځکه دا د زبان النبی صلی الله علیه وسلم نس شو ادی کې اهل علم لیکلی اے د الله د حبیب یو یو صفت کې څومره کمالات دي هغه ته زور نه ونکا چې تا زما داسې لور چې فاطمه رضی الله عنها دا سیدت نساء اهل الجنه فاطمه بیبی د جنت د ټولو بیبیانو بسوی او دا ورته چا په جبه ملاو د سرداری سیدت نساء اهل الجنه د ټولو جنتیانو بیبیانو سردار وای او دا الله حبیب وای زما د زړه او ټوکړه دا چې پس خفقیږي زپې خفقیږم دا چې پس خوشحالیږي زپې خوشحالیږم دا یو نوې چولې دی جنگ کړي وای دی کې دام دی چې زوم سره به گزارا کې ستا ور سره لور ناست دا اگر ته سختای مختای کې نو دا غي کور بروانه رضا الله حبیب ورته وای ته حسین ابن سلام نه بلکې عبد الله ابن سلام نو دی وی والذی باسک بالحق ما احب ان لی به اسمنا اخر بعد اليوم باغزات می دی قسم وی چې تاسو په حق را لګلی زن خو هم چې دینه پس دې زما بل نمشی استاد مبارک خلی نہ روت ہو نزب سنگ عوام جد مادی بلمشی ویلاړم د الله د حبیب علیہ السلام د خوانا کور تلاړم دعوت زوجتی و اولادی و اهلی الی الاسلام فاسلموا جميعا واسلمت معهم عمتی خالدتو وکانت شیختن کبیره وې کور تلاړم بیبی له می دعوت ورکو بال بچ ټول اسلام راړو هغه بډای ترور چې می و چې مالې د کجوري سر کې مال الله اکبر کله وغیرہ له بده ردی وې هغه اسلام راړو وې ما ورته اکتمو اسلامی و اسلامکم عن الیهود حتا اذن لکم خپل ټول کور والا لوی زما مسلمانی بم پټوي خپل بلا پټوي لا يهود لوای ما چې بیا در لماوي نو بیا به تاسو سرګند کیدا ایوي خبره ده منل لوی خلک چې یو خبره کیدا غي منل سوي ا د عبد الله ابن سلام رضی الله عنه لوی سړی کوم ځای پیدا کی چې دنیا کې په جنت زیر شوه و بیا د الله حبیب علیہ السلام تر عالم دی ورته د الله حبیبا دا یهودی او بهتان والا قوم دی زه بدل ته پټ شم اته سودی رو غواړی زما بارکې ته تپوسو کوي دا حدیث صحیح حق راغلی دی دا حدیث امام بخاری رحمه الله په مناقب الانصار کې ذکر کړي د نور تپوسونه مکړي اول خبرې سو اورې دي چاته یاد دي بایا لا زوجت گئی چاله یاد دي هغه چې جنت لپسړې زی غدري خبرې کمی دي یا بای
سم وای چاله یا دی نه والو قابل نه کنه دی ها که چاوی چې بای یو پنځه خبره یادې کوي هغې نه پس به یو لاکھ روپۍ ورکوم اچاله یادې نه وي نو هغه به ځان ټکولی وی اوس درې خبرې د جنت تي ها بھائی چا چاله یادې دي بھائی یو سلام خور کوي په هر چا سلام اچوي دا ملک د مسلمانانو دی دلته الحمدلله هندو او سکھ او کافر نشته څوک چې مخې له درځي په هر چا څه کوي سلام اچوي کله تاسو دا نه کوي عبد الله ابن عمر رضی الله عنه وای بازار ته تاسو د سلام د پاره راوته شکار وینو یک طالب بچی وای بازه نیکان بچی وی نو پلار لوي وی سو سبزی به نراړې نو کدی وای چې زه خو مال گاو په ما غټي پر مولایم نراړې خو په دینیت به بازار لوزم چې ګوره کپه اوسلو کسانو می سلام واچولو سلام چې دی واچولو چا جواب درکو نو شپیتنی کوي دی سور دی نو پسلو کسانو چې درځي سلام واچولو نو چې شپېتو لپاره سلو کې ضرب ورکې صورت جوړ شول ها شپږ زره نه کوي خو دې داو غټلې چې ته بازار لب پدیوزم چې نور څه کار به ویني درک یو بوډا سړی مو چل تکیو ا تبلیغ مشرانو کې مماله بچوزګار کړي مالو یې څه باندې را ډېر لری کور یو یره یو دودري میله په بازار نه لریو و ایس کار می نشتا و ایده دیه وی کلمه ده پار بازار لرازم لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملک و له الحمد یحی و یمیت و وحی لا یموت بیده الخیر و هو على کل شین قدیر و ایسوک جی بازار لراغ ده کلمه وی دس لاک نیکی بے پامل نامکیو لکلشی تو کتا سنو اپ ٹیپورو پس کو سوکلاڑو نا وے زما بکاری ک سوک دی کلیمی پس لاڑو کار حاصل کی دے دکار دے چھ پدی چھ بیا دی سنیتم نشتا او پدمر اخلاص رہوتی چھ نہ می سکار شتا او نہ مال گرانم نہ مر چکے رانم خزم چھ بازار کے سوکم دایو کلیمو وام چھ لسلا کنے کئی اوگٹم او دا حدیث علماء لکھی چھ سندن ثابت تے او حسن دے دے فرمائی نبی علیہ الصلات والسلام ترالم بخاری شریف حدیث تے نما ورتوی زدی او درو خبرو تپوس کوم خدا د پیغمبر نه بغیر بل چا معلومی نی تا خود مخ کی کتابونو عالم کنا وای اول نہ د قیامت صدا د قیامت ډیر شی نخې دی او علماء او پی کتابونو لیکلی او درې قسم نخې دی یو تم لر اے مال ګورای بل پلبنو ګورای دا سی لا سنم متړای بای نخ کې نه چې خبرې لناس که چا بل پلو کتل نو دروم به او مال به ګورای او خبره بم درنا او روم حدیث وګدوام اتا سو ټول به وایي دا بوډاګان لغه سنه شې ویل ځوانان به دروم کې چاره لاو نه وي وای زه د دریو خبرو تپوس کوم خدا د پیغمبر نه بغیر بل چا لسنی سو کوئی عبد الله ابن سلام رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام تو اول نخد قیامت صدا تے قیامت دری قسم نخری یو تلری و یو ت درمیان و یو ت بالکل نزدی وئی دیم تپو صدا او کو ما اول ما یاکل اهل الجنہ جنتیان چې جنت للاړ شي اول شی بسخوري اید الله مل ما ندی مل ما شراشی نو خلق بهترین شی ورګی دا د رحمان ملمانه دی اول خوراک بیسی او دریم ومن اینا یشبه الولد اباه و امه دریم تپوس دا دی بچه کله د پلار غونتی کله د مور غونتی دا براله وای جی دا ولی کله شکل بته به عینه مور دا اکل به عینه د پلار غونتی وی نو دا اللہ حبیب ورتوی اخبرنی بهن جبریل و آنفا وی اس دا برن جبریل اسلام راغے استاد دی سوالون و جواب راڑو مالا دی پتہ نوا اس جبریل اسلام راغے او بیا ورتوی اما اول و اشراط الساعت فنار تخرج من المشرق فتحشر الناس الى المغرب
اول نخد قیامت دا د یو اور بروزی د مشرق نا او خلق ب مغرب ل جمع کای او د دی اور بار ک علماء او تفصیل ذکر کړي سو کوئی دا مخ کې سو کوئی دا بالکل د قیامت قریب وی وعما اول ما یاکله اهل الجنه فزیادتو کبد حوت اول خوراک چې جنتیان کوي نو د مید جګر د پاسا یو قیمتي غنتی ټوکړه وی دا خوراک به و اما الشبه فاذا سبق ما الرجل نذا اليه الولد واذا سبق ما المرأة نذا اليها ویکل د الله په قدرت چې د سړی د وبو غلب راشي نو بچي د دغنتی شي او کله کده مور د نطفی غلب رااله نو بچي د چا غنتی شي شیخ دی الله غری کی رحمت کی شیخ الحدیث مولا محمد حسن جان رحمت الله تعالی علیہ ایو کله ناکله دل ته خواند وی د بازي سړی چې لونه کیږي نو خزي لغوسای کوئی بھی خوند نقصان غستا دے پوچھ پوئی پا خبرہ کا پوئی نو شوئی پا خبرہ والے وہ ازال لوگو سا شروع تو خوزی لو لوگو سا ہے شیخ صاحب بکل اڑے رہے عجیبی عجیبی خبریں کولے سمیں کولی آو ڈھیر لوی شان والا کسو نگر دری جوابوں نے اغتا پوسو کو جواب ور کو قال اشهد انك رسول الله عبد الله ابن سلام رضی اللہ عنہ ای گواہی کوم چت د اللہ رسول وقال یا رسول اللہ ان الیہود قوم بہت اے د اللہ رسول یہودی او قوم دے تہمت ناک وَإِنَّهُمْ يَعْلَمُونَ بِإِسْلَامِي بَهَتُونِي کزماد اسلام پته ورته لګی د نو ما به بدنامي خو زه پټی کوم ته د مخ کې زما بارکه تپوسو کا نو د الله حبیب علیه السلام يهودو پس خبر لی ګل ویرال د الله حبیب ورته وی ايو رجل ابن سلام فيكم عبد الله ابن سلام پتا سو کې څنګه سړی دی قالو حبرنا وابن حبرنا وعالمنا وابن عالمنا ودا عالم دې پلار عالمو قال ارايت من اسلمت تسلمون د الله حبيب ورته وي خبر را کوي کې اسلام راړو نو تاسو به اسلام راوړی کنا قالوا اعاذه الله من ذلك وي الله دې دې نو ساتي اچته دا کار کوي چې اسلام راړي دمر دي يهودو هغه وخت کې د اسلام سره دښمني او سم دادا فخرج عبد الله ابن سلام رضی الله عنه روت فقال اشهد ان لا اله الا الله وان محمد الرسول الله صلى الله عليه واله وسلم فقال يهود شرنا وابن شرنا وجاهلنا وابن جاهلنا اے گور سمدسی ویدا ناکار دے پلار ناکار او دا جاہل لے او والدیم جاہلو فقال یا رسول اللہ علم اخبر کا انہم قوم بہتن وی ما تاسو تحبیب ویدنو چدا یو تحمتناک قوم دے دا یو تحمتناک قوم دے عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالی عنہ اسلام راڑو او دی یہود ور سره مخ کی دوستی وا ور سره سمدستی د ټولو سشوا د ټولو دشمنی شو ور سره د ټولو ور سره دشمنی شو او د دوی بارک د الله حبیب علیه الصلاۃ والسلام
سو روایاتو کې د جنت زیر ورکړې دوی تا. سو روایاتو کې نبی علیہ الصلات والسلام عبداللہ ابن سلام رضی اللہ عنہ بارکی د جنت زیر ورکړې دے. حدیث د بخاری شریف کې راغلی. قیس ابن عبادہ تابعی دے قال كنت فی مسجد المدینہ ویزد مدینی منورې په مسجد کې او مسجد نبوی دی د الله د حبیب جماعت علیه الصلاۃ والسلام. فجاء رجل بوجه اثر من خشوع دی کې اوسړه راغه په مخ کې د عاجزی او د تقوا سرات ښکارېدل. فقال القوم هذا من اهل الجنه خلقو دا جنتی دی وګورئ ورته. فصلى ركعتين فاوجز فيهما دو رکعت مختصر وکل. فلما خرج کل چوتن دی وی زور پسې شو کور ته وردن نشو نو ما اجازه ته کو زوم وردن نشو وای ما ور لوی ز خودی د پار عالم تاسو جمعه ته لرادن نشو نو خلکو کی جنتی ګورئ دل وګورئ لا یعجزی شروع کا. قال سبحان الله ما ينبغي لأحدنا أن يقول ما لا يعلم وی پاکی دا اللہ لرا ندی مناسب چی سوک پیو خبر پورا پوئی گی نوی وی کی قویزا تعالی بد خبر اوکم. وی ما دا نبی علیہ السلام پا زمانہ کی خوب لیدو یو خکلش نباغی چدا اداغی پا منس کی دا اسپنی اوستن دا داغی کته ای سپز مکه کې دا او بره اسمان ته رسیدلې. ابره یو کړای د خوغې ته لاس نو ور رسیدو اوس پنه کړای دا نو ما ته ویل شول دی له ورخه جا نو ای زور خته نو شم یو کس راغی زی وروچت کم نا کړای می مضبوط رونی وا نو زرا بیدار شم او کړای می دغه شان لاسو کې نیولې. حدیث الفاظ دا سی دی دوی چې سبا شو زر عالم رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم تا او دا خوب می ولوع نو دا الله حبیب و اما الروزه فروزه الاسلام دا باغی چې د اسلام باغی چې دا و اما العمود فعمود الاسلام او ستن ستن د اسلام دا و اما العروه فهي العروه الاسقى او دا کړی غ مضبوطه کړی دی چې الله وای فقد استمسك بالعروه الاسقى لن فسوام لها انت على الاسلام حتى تموت ویتب په اسلام تر دي چې مرگ براشي مرگ براشي. بعض روایتو کې دا سراغلی دي کیسه ته رکا نو بیا راغه هغه دا خوب کې عقل چې د اسلام راړو نو دې دي دین ته او قران ته داسې متوجي شو هر وخت به جبد قران په تلاوت تر تازه وا